اند لیلۃ القدر چا معلومه کو که چا معلومه نکړه چې عبادت په کیو کو دا د خیر والا نه او کم انسان نه چې دا شپه په غفلت باندې وتلا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي و دې نه هغه انسان محروم دی چې پوره محروم دی د خیر. لیکن حدیثونو کې بعضې علامات دا هغې راغلي. یو علامه رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ښودلې ده د لیلۃ القدر شپه چې کومه وي تلقه لا بارد یخنی هم پکې ډېره نه وي ګرمي هم پکې نه وي بل روایت کې دي رڼا والی رڼا پکې او نور بل راځي علامه کله نور راخیږي سار ټیم کې د هغې شعاف الوجې نه وي داسې لکه د تس په شان او ډېر تپش او گرمایش هم پایې کې نه وي. دغه علامات دي رسول الله صلی الله علیه وسلم ښودلي چا یې معلومې کړې ډېره ښه ده که معلومې نه کړې هم اصل مقصود عبادت دی د الله.